داو کی زمون کتاب انجیل دے او حاکم دے حکو تو تا داو ہے چاہے لکھتا انجیل کتاب دے او خیاغ اصل نسخہ لے گراتا او خیاغ باوجود دا دے چھے دا دیر واخرہ سے دنیای امورو کی بالکل انتہا ترسید لی دے سور روم کی برای شیخ خو پا دی کہ سپر پاتی شوی چھے اخپل کتاب آگا یو نسخہ منشو خود لے چھے اصل کتاب تا تا او خیاغ او یہودیان سمر بلند و بانگ دعوی کی خاص کر پا علم کے تا تا دا تورات اصل نسخہ نشی خود دلی خواہ خفل آگی پا دی مقیر دی خواہ نو دا دی وجنا کو تا توی چرستا کتاب حق دے زما دا حق دے تا دا منزل دے زما دا منزل دے تو کوئی اول روڑا کنا سکم دے خواہ او طول ترجمی دی سر خواہ توراتم ترجمی دی دا انجیلم ترجمی دی او مترجم غیر دے دا اصل کتاب نہ بازی پدی نہ پوئی گی کنا ترجمہ دا قرآن نہ دا قرآن نہ دے خود قرآن ترجمہ دا دا میں تو مخی ہوئے خا تفسیر دے دا قرآن آ غیر دے دا قرآن نہ نو دا خلق اصل تورات نشی خود دے نہ اصل انجیل خود نشی دا واحد ہے یو کتاب دے نو یو وجہ دا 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 خلقو تو ہے چھ دا کتاب پا دے با ایمانی مفصل رو پا اکش با ایمانی مجمل رو خا چھ دا تورات کتابو اللہ موسیٰ علیہ السلام تا ورکڑو دین دا یہودیت پکیو بس دا غمر ایمان دے حق کتابو انجیل دا دا اللہ دا طرف کتابو عیسیٰ علیہ السلام تا ورکڑو نسواراو دا پاراو بس دا غمر دے دا غیب بازی مزامین قرآن ذکر کری دی قرآن دا غیب تصدیق کی بس ہم دغه امر منو نور چیر نو سمانی او دویم خبر دار جدی کی بس جګړه کی دا صورت به تو واضح ہے کی چې دی نسخ نه مانی او زموږ عقیده دار چې دا منسوخ شوی دی نو دی وجن ایمانی مجمل لرو ایمانی مفصل پاغه نه لرو ایمانی مفصل بم صرف په قران دی دا په دې مناسبت دا د جدا جدا رول کني مقام خو موږ د اختصار دی نو دا سی انہیں چھو والذین یؤمنون بما انزلا دا سی مطلق ہی انہیں لیکن طول داقل دل خود دے فرق تے پکے اشارہ اکرلا چھ دا قرآن منل پا یو طریقہ دی او دا دینور و کتابون منل پا بلا طریقہ دی او دے موی چھ اے یہودیان و نسوارا و مستاز و غندی متعصبین نیو کم زی چھ حقی مونگے منو دا غا حق کتابون و پا خپل وقت کی مونگے وسم من تازو غزم دا کتاب نمانے داغ تعصب بنیاد دی زنو باسی جی تعصب معصب ختم واقع حق چی ارچا ویلی دی منع والحق احق ان یقال به نو دی جملو کی داغ تم اشارہ اکنل نور دا کتابون ہے پاک ٹول ذکر کرل و بالآخرت هم یوقنون داو تیر صورت کی بیان شو آلتے تھے تعبیر کرو یوم الدین سرا اور دلتے تھے تعبیر کو آخرہ سرا دے والے صفات روڑو موصوف والے حذف کرے دے چھے کم صفات مشہور بھی نو قرآن کریم دے اختصار پا بنا باندے آگا بیا صفات روڑی موصوف حذف کئی خدا سی بڑے روزینوں کی گئی خیال تو کہ عربیت کے کمال دا گن لکھی گی چھ معنی ہم آغا ادا شی چھ کم طول جملے خیدتا او تو دے جملے سے سر اوڑی خوا دا دا عربیت وی کمال دا گن لکھی گی خوا نو قرآن پا دغ مناسبت باندے صفت روڑی موصوف تی حذف کی خوا نو آخران الحالت الاخرہ صفت ولا آگے ولا حذف دا ذکر کو او موصوف ولا محذوف کو او تالے روڑ چ ہم یوقینون گوری تب دا منیخ
نو مکی مشرکانو نو منو اکثرو بازو پکی منلو خواه نو حکم خو بنا علی الاکثری کنا یهودیانو نسواراو پا خلو منو حقیقت کی نمانو خواه نو دا قیامت بانده یقین کول دا خپل قرآن دا تقیجی قیامت بانده یقین کول سو شده آل تا وصول سی تاو کی من ذکر کنا نو دلتا یقین رو چکو ور یقین پا کار ده آس تصدیق دلتا نی چلی گی خواه او یقین ته اشاره کی پاغه حدیث کې چې صحابی راغه او تپوس کی جی مت سا قیامت کله ده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما عادت لها تاول څه شي تیار کړی معنی یقین کو ان کی هغه خلق دي چې تیاری غو لکې کنه چې دنیا یو څو ورځې ژوند دی او د یقین دی چې دا ژوند سمرو لزان کړی نو چې قیامت دې منی نو ولې ځان نه کړی ولې هغې له غم نه کوي دې ته اصل کې یقین وایي نو یهودیانو او نسواراو په خوله منو او یقین یې پرې نه کو اقرار یې کو خو یقین نه و نو په دې وجه دا صفت یې په دې مقام کې راوړو دا پنځم صفت شي د متقیانو نور د دې ټولو بیا وروستو قرآن خپله وضاحت کوي او ترکیب مې ته خود چې دا صفت دې موصوف العذاب کړی دی بعضی قمق الراشی جیو بن نبوت الاخرت هم یوقنون خواه نمو گوی دام سیدن مو گو تیغ انکار نکو خواه خود دلت دانه دا مراد خواه پا نبوت آخره بانده دا مومنان یقین که مو گوی سیده خو نبوت آخره کم دیو خو محمد رسول الله کن خواه دا پک نوی تفسیر مرزایان رو خواه خواه دا غیم تفسیر مرزایان چو گوره اغي وي داغه صفته د نبوت ته نو موږ یې ستاده مومنل به کیسه خبره ده خو نبوت اخري خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو سره خو نه دی اول خو دا تفسیر نه دی خو زه بل فرض دا تفسیر موږ واغستو دا د کوم استاشه ښه دا خو ستانه دی دا تحریف په دې طریقه باندې کوي دی وجنه ما تاسو ته اصول تبع اول زه اصول نه چې هټ کې شو خلق به درا گیری بیا اصول نه بخکا ته نه راکو زیږي یعنی داسې مبتدین لګیا دی په خپل کارونه کوي الفاظ عام دي د دې عموم نه غلطه فائدہ اخلي نو اصول متزکه اول کې خودل چې پاغه اصول به روانه ال به کار کیږي کو پاغه اصول نه زی ار وخت بین خطی خلقو برا گیر کړي اصول به خیال ساتي دا پنځه صفات چې ذکر کړل هلته ابتدا کې مونږ وې چې دا انسان خو لا لچي دی نو دی وی دا کارونه کوم ما ته به سمې لوشي صبر راکړه نو مقام د اختصار دی دی وجنه بشارت ذکر کوي مختصرا او دواړه ذکر کوي د دنیا او د آخرت دواړو بشارت دنیاوی ذکر کوي بشارت اخروی ذکر کی نی اولائک علی هدن من ربهم دا سرٹیفیکیٹ ملاو شو کہ مونږ یو بایر زلان ہوتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرٹیفیکیٹ ورک کنا مبارکی ورکلا وته وی مبارک شا او اقرؤهم ابی اللہ دلته تا سرٹیفیکیٹ درک چتا فاتحہ کې وی اهدنا الصراط المستقیم نو د ته وی هدل للمتقین نو چې په دې روان شو نی اولایک علی هدن من رب نور څه غواړي څه چې دی غوښتل ملو شو کنه دا دنیا کې بس دا به ملایږي بل څه شی به بیا نه ګوري دا د تدل تکي دې ته تصحیح النیه موي تنبیه درکړه دا داسې جملې نه دي چې بس دا مطلق بشارت ده دیکھ نور ډېری خبرې دي یو خو دغه ربط چې کوم ګو لګاو دویم دا چې دا سرٹیفیکیټ د ته د الله د طرف نه ملو شو بس دا خوشحالي پوره د نور څه غواړي چې الله عطا توی ته په هدایت او مر ربهم دې وجه نه وي چې سو کوی فلان کې په هدایت ته ځکه چې فلان کې سه ویلې دي داغه په جماعت کې دي داغه په ډله کې دي او فلان کې په سم لار دي ځکه چې فلان کې شیخ ویلې دي او فلان کی ویلی اللہ وینا مر ربهم
دا خو د رب د طرف نه چې کوم هدایت دی په هغې روان دی. کو نور ورته وایي چې دا کافر دی او دا مرتد دی او دا بدعتی دی او دا فلان کې لګی دی فتوی کنه ستا هغې سره څه کار دی؟ الله سرټیفیکیټ درکړ دې د پاسه د بل چا نه چلیږي. دا یو مقام دته میلو شو کوم مقصد پسې چې ته ګرځې دی میلو شو په دې صفاتو باندې. اولایک اسم اشاره ده وما قبل طولو ده معنی الموصوفون بتلک الصفات دا کم صفات چې مخکې ذکر شو چا ځان په دې صفاتو موصوف کو نو دا اول څه شو متقی تعریف را روان دی کنه. دا متقیم شو دا په هدایت باندې شو او دریم و اولائک هم المفلحون دا کامیاب شو. نو دا کامیابی الفلاح کل الفلاح حسن بصری او نور علماء را نقل دي چې دا دنیا کې نشته رې ګورې دا په آخرت کې ده. نو په دې وجه مونږ وی دا بشارت اخروی دي دا دنیاوی نه ده د اختصار نه کار اخلي. نور دا صورت روستو نور صورتونو کې بیا پوره وضاحت کوي. دا څومره چې دلته کو صفات ذکر شو د قران کریم یا د مؤمنانو یا دا کم جزاگانی چو ذکر کیگی ورپس یہ دا کافرانو صفات دی دا غی سزاگانی دی بیا دا منافقانو دی دا دلتا غی چیده چیده روڑی جامع روڑی رستو با دیتولو بیا تفصیل کئی دا تخ اولائک علاہ دم ربهم کے مونگی تصحیح انی یام دا تصحیح انی سمانا رستو دا توی سور نور کی بے موی سور توبہ کی بے موی چې دا د منافق سړي کار دی چې د دین کار کوي دې د پاره چې الله دنیا کې سره کی او دا شی نن سبا مومنانو کې ډېر شی شوی دی ډېر زیات دی بالکل انتها ته رسېدلی ښه اوږدې اوږدې تسپې پیدا کړي هلکه دا څه کوي ښه وایي چې دا پیر صاحب وظیفه راکړې چې دا فلانکې کلمه سلزله وایه زرزله وایه خصله مړوي دا فلانکې مشکل مې چې دا حل شي دا اچھا اونوی جره دا پلان کې کلمه سلسله ویم یا زرزله ویم ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دا چې چاوي دومره ثواب دی دا چې بچ ته ونه ګوري ښه جمعه کې د وخت نه ستې نفلونه کېږي که څه چللې مړوي دا پلان کې مشکل مې داسې نه حل کیږي بعضی براشي یو استاډل کې داخلي ګما نو کو تکلیف وته ملو شو دروسې انقلاب واپس نه چلے کوي وې دې دین کې کومه څه خیرونه مونږه خا نه لري کته د دنیا خیر په دین کې ګوري نو زکه دلته وینا تا ته چې خیر ملاويږي د دې صرف آبادای چې هدایت باندې بس بل خیر بنه غواړي کوم ملو شو ملو شوی به خو هغه د دې سره تړې نه ډیر کړه د دال شو شي چې دین کار شروع کی تکلیف کې اخته شي خا دا د الله طرف امتحان دی نو دې مدا نه وای چې ردا دین خنه دې څنګه ما په حالت خراب شخه نه کم حالت چې په خکی اغاز هم دې هغه نه خرابيږي اولائک علی هدن من ربهم دې ته دې د پار وروخه چې د دین کار چې کې دا به د دین د پار کې دنیا د پار بنه کې چې دنیا له دې کو ارزه دې حبتک ارزه دې غټ وټ غټ کار دې وکړو او اجرت دې په معمولی واغسته نو دا تصحیح النیا په دې اعتبار باندې شو لخه چې دا کارونه کوه په دې ډله کې داخل شه خو دنیایي مفاد په دې مبنا کوه بس خالص دین غرض کدل تا خان بس دا به ته ملو شي کو نور څه ملو شي ملو شي وي کني دا غي تمامه کوه دا وسره دویم صفاتم شو ودلل المتقین دا یو صفت شو دا علا هدن که دارش دا مهدیین شو مهدیم شو او اولائک هم المفلحون دا به دریم صفت شو چه دا مفلح شو رستو بیا وضاحت کی آغا اتلسم سفاری چه قد افلح المؤمنون عادت بوله بیا نور صفات رولی دا درې صفات ولې دلته ذکر کړ اجمالا چومدا کسان دی معنی چا چې ځان کې دا صفات راوصل اومدا فلاح مندون کې دی فلاح کل الفلاح چې وته کامیابی
پورا کامیابی ہے دا پا آخرت کی دا او آخرت کی کامیابی سنگ دا جو بس اللہ جنت تا داخل کی خواہ دے تو کل الفلاح ہوئی فلاح دا نور الفاظ کو میں کتیر چھو دا اصل کی جدائے تا ہوئی خواہ دا غی مناسبت بندی دی زمیدار تم فلاح ہوئی فلاحون دکہ دی زمکا چی آلی کنا نیم یو خواہولی نیم بل خواہولی کنا نو دت دے کامیابین تعبیر پا فلاح پا دے معنی باندے ہوگا چند دا غمونا دا دنیا سمر چیو دا جدا شو او مزید آخرت آغا دے واقس تلے بس دا دنیا دا غمونا دا تکالیفونا دا آخرت دا چولونا بچ شولے او جنت مزید واقس تلے ذکر دے تعبیر پا فلاح سر ہوگا آتا معتزلہ وغیرہ تی اخپل مذہب باندی روان دی خروس بطاقی وزاعت کن ایت بی اخپل استدلالات کی خواہ خطا رہا دلتا فلاح شرعی دا با دی باندی بطاقی استدلال ختمی خواہ او فلاح شرعی صدا جنت تداخل دل و جہنم نو بچ کے دل خواہ دا دوار جدا جدا سی زون دی زکی ولی نمم دا غور کخ چی جہنم نو جدا شو و جنت تداخل شو لی دا یو ڈلا مختصر په دې طریقې بیان کړله اوس دویمه بیانی چې هغې انکار کوي دا کتاب نه منی دا کوم صفات چې دلته ذکر شو د دې نه انکار کوي ټولو نه کوي یا یو نه کوي دا صفات دا هغه ضروریات الدین ورته وایي ضروریات الدین کے دادا چھے دا یوں نم منکر تا کافر ہے کنور منی کہ اللہ منی موحد دے کو نبی نمانی اللہ منی نبی منی آخرت نمانی اللہ منی نبی منی آخرت منی ملائک نمانی دے چھوڑ تا ضروریات الدین ہوئی دا سڑے کافر دے نو ذکر دلتا گورے اولائکا اولائکا دوارو مقاماتو کے رولو چھ داغا ٹول صفات با پکی علا بولا دا جزائی نو دا دے زید ان اللذین کفرو چھ دا ٹولو نمون کر دے یا پکی دا یو نمون کر دے نو دوارو قسمو تا کافر ہوئی کفرو کفر لیکن سنگ چھ دا ایمان مختلف مصداقات ہو دا سی دا کفر مختلف مصداقات ہو قرآن کریم کی رسطہ گو رہا کفر لغوی کفر شرعی بیا پا دی کی قسمونا گو رہا دا کفر شرعی معنی چھ دا ضروریات الدین نمنکر دے دلتا کفر شرعی دا غلی خواہ نو دا بیا دو قسمه دی دو قسمه گوره نو آیت که با چه که مشکال دی پخپل دفع شیخا چه یو کفر عنادی دی او بل جهلی دی دا جهل دا وجن انکار کئی نپوییگی آیو مطلوم دی رستو قرآن کریم ہوتا اشاره که چه الناس اعداؤن لما جهلو کنا کہ پہ خبر سوکھ نہیں پوئی کہ انکار تھی کہیں یو دغا قسم کافر دے کفر جاہلانے چی ہوتا ہوئی آئیو تا تجاہل ہوئی عنادی کافر چی خو تا پتر چی دا حق تے بیم نمانی زید او عناد دو جنا مکی مشرکانو کم دا سیو لکہ پا سر کی ابو جہلو او پا مدینہ کی یہودیان دیر دا سیو چاہیی تا پتا دا حق تے نیمن اخ نو دلتا با کفر دو قسمو تا پا دا غا معنی باندے منقسم کے دا چکم نمون تعبیرو کو پا معنی شرعی باندے نور دا دے معنی ہم پتاول دی لیکن سنگے چے زمیدار تا فلاح ہوئی دا زمیدار تا کافر ہوئی روز تا با ہوئی یو جب الکفارا دا زمیدار خوشحالی کی پا خلو فصلو نباتو ہو فصل دا جو گوری خیستر آٹو کے دلے دے
دیو ته خوشاله شي نو آلته دغه مان لوګوي دا دا زمیدار ته کافر ولي وي ځکه دانی پټي کنه پس مکه کې دیم کتمان کوي کنه کافر هم کتمان کوي خودلته معنا انکار دی او انکار به دوی سو ته منقسم کې انکار جحود مع العلم و عنادا دی او بل انکار او جحود د بعلمه د وجنه د جهالت د وجنه نو دلته کې به دا یو قسم راوالي چې کوم کفر کوي عنادا نو آیت به اله لګي کني بیا نه لګي بیا مشکل دته جوړ شي نو چې دې ځنه د کفر معنی دې معلوم کړي اقسام دې معلوم کړل او کافر هغه وسره معلوم شو په خپله خبره اسانه شوله نو اوس یې وګوره ان الذين كفروا بشک کسان چې انکار یې کوو د دغه صفاتو نه ټولو نه یا د یو نه د دې څه صفات دي د دې څه احوال دي نو راشه د دې صفات وګوره نو صفات خو د دې ډیر دي او چونکه دا خو د مخې ته ولاړ دی که نه مقابله دي کې چې نه یې منم طالبان وایي د لانوسلم په ډیری ولاړ دی نو چې د لانوسلم په ډیری ولاړ دی خو ته یینې که نه پیژنې که نه چې دا فلان کې دی نو د دې وجه نه ده پوره تعارف ته ضرورت نشته خپل ته ځان ښیي که نه نو څه ضرورت دی چې ته یې خامخا صفات ذکر کړې هغه ته خپله ځان ښیي نو بس صرف ذکر یې کوي صفات یې بیا نه ذکر کوي دته تفصیل پکې نه کوي دغه بل خو دوکه کوي که نه ښه هغه وایي ستا ملګری ما هر څه منم نور په حقیقت کې نه مني دې وجه نه هغه وضاحت غواړي نو په هغه باندې ډېر آیتونه وروستو ډېرې پاڼې پرې ډکې کړلې خاص کر سورې توبه کې دا درې ډلې دلته ذکر کیږي که نه او د اهتمام د شان د وجه نه قرآن کې د درې واړو ډلو په نوم باندې مستقل سورتونه دي کما ته ذکر کړل قد افلح المؤمنون سورې مؤمنون یې د هغې په نوم باندې مسما که نه ورپسې کافرون دي نو وروسته به راځي سورې کافرون قل یا ایها الکافرون دریم نمبر کې منافقان خي نو هلته وایي سورې منافقون وګوره دا درې ډلې دي دا نورې خو دینه راوتي دي په اصل کې دا درې ډلې دي بیا په کې چا مزید تحقیق کړی ته دوه جوړې کړي دي یو حدیث هم دې ته اشاره کوي خو بهرحال دا درې بي په هر وخت کې خو دغه یو په کې خطرناک ده په دې اعتبار چا پیژني نه پښتو کې ورته د لستوڼي مار وایي نو هغې له تفصیل په دې وجه ورکړی دی او دا خو ظاهر تا ته ولاړ دی ستا مقابله کوي نو د تفصیل نه کوي نو نوم یې ورته ورکړ چې دا ګورې کافر دی دی اولنی نوم دی نور نومونه به یې درته وښیي دا اسماء صفتي دي دې ته صفات قبیحه وایي دا مخکې صفات مادحه وو او دا څه دي قبیحه دي هغه د مدح صفات وو دا د قبح دي هغه ایمان مقابله کې کفر راوړل نو سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون دا بګدې دي صفات وګوره سواء علیهم اصل معنی موږ برابر دی نور سواء په معنی د مذبم راځي سوال جهنم کې معنی به اصل کې مستوی علیهم برابر دی په دی باندې څه شی برابر دی انذرتهم ام لم تنذرهم مصدر ته جوړ کړو معنی به اسانه شي معنی سواء علیهم انذارک و عدم انذارک څنګه سواء وی لا یؤمنون کنه
د تعین کو بیا کو ته یاره ورکه دیتا او کو یاره نه ورکه دیتا انذار دا د رسول صفات دی منذر ادا د الله د کتاب صفات هم دی حاصل معنی موږ ته یاره ورکول کو خود قرآن او د حدیث په اصطلاح کې منذر څوک دی انذار دا څه ته ویل کیږي په پښتو کې موږ معنی وو یاره ورکول کړي دا معنی ناقصه ده ګورې هر ځای کې موږ چاړهګان یو که نه لکه هلته ولا عربي کې فنون کې مثال لیکي الطريق الطريق نو دغه د لغوي انذار امثال دي د شرعي نه دي ګورې که یو سړی په لار روان دی اته وتلی ګورې سوچ کوو مخکې ته غلان دي غله دي یا مخې ته سیلاب راغلی دی روډ خراب شوی دی دې ته یاره وایي عذاب را روان دے تکلیف را روان دے دشمن دے را روان دے دا یرا دا پختو کی مت مو یرا وایو خود قرآن و سنت اصطلاح کے یواز دیتا منذر نہ وئی چ سوک دا کار کی انو یواز دے کار تے انذار وئی دو قرآن و سنت اصطلاح کے انذار دیتا وئی چ دغا د یری سزونا ذکر کے سرد اسباب و د نجات نه او سره د اسبابو د حصول نه چالکه دا تکلیف خوده خدا ولی راضی او د دین بزان سنگ بچکه نو چې دا دواړه دی سره بیان کړو نو علبه ته منذری او کنه بعضی مقرن شروع شي کنه دا جهنم د ټوله شپه کې ناب کی چې دا دومره دی او داسې دیوالونه دي او داسې پکې ملائک دي او داسې پکې عذابونه دي او دا دي او تھا دي خو دا ونه وی چې ته به سوک زی ولی زی خا دا منذر نه دی نه و سره دا وی چې تینه بسنګ بچ کېږي دا سی قصه ګوره ځکه زړه اصطلاح کې به دي ته قصص وی خا قصه کوون کې دي ته منذر نه وی خا دا محدثینو اصطلاح کې دي ته قاص وی خا او چه قاس بو او حدیث به بیان کوي دا حدیث حدیث نه دی تا او قاس دی خا کیسه ګو سړي حدیث لوي ته بار نشته دی دا د محدثینو د جرح په الفاظو کې یو لفظ دا دی نو انذار دی ته وای چې آغا یرا تکلیف ذکر کې سرد اسباب د نجات سرد اسباب د حصول چې دا ولی راضی او څنګه به دفع کیږي نو چې دا درې واړه سیزونه ذکر شو نو اله به دا بیان ته انذار ویل کیږي او دغه سړي ته به منذر ویل کیږي قرآن او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې صفت باندې دا منذرین دي قرآن هم منذر دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم منذر دی او دا هغې نه بعد چې څوک په دې طریقه بیان کړي دا به منذر وي که هادی کې موږ اشتراک دي دا زدل ته اشتراک دي نو ان زرته مامرم تون زرم کې دلته دغه معنا شوله دا بیان یو خاص نوع ایتی راوړله تبلیغ د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار دی داغه نو چون کې تبلیغ خو په مختلف انواع وي یو نوع پای کې داخ شوله دا پکې اهم نوع ده په دې وجه نوم خاص راوړو دې نوع خاص نوم راوړو او د رسول خاص نوم شو د کتاب خاص نوم شو دا اهم مقام دی اهم موضوع ده او انذار اول وروړي ځکه مشرکانو سره خطاب دی مشرک به اول یاره هغې نه به وروستو بشارت ورکوي خو ته ورته چې لکه ایمان راوړه او دا پکې مزید او دا پکې مزید دي ابوی زما دی کې مزید دي که نه ځکه اول به یاره ورکوي چې دا ستا دا کار خطرناک دی د دې وبال چې دی هغه ګوره ډیر ناکار دی هغې تحمل نشي کولی یاره ورکه او د هغې نه بعد ورته بیا بشارت ورکوه
نو په دغه مناسبت دا صفت دلته اول رول در رسول الله صلی الله علیه وسلم چې انظرتهم ام لم تنظرهم سواء علیهم دې په داخل کړه مانی ستا یره ورکول او ستا یره نه ورکول دا برابر دی په دې باندې دا خو دی کې د کتابونو کې مشهور امثال ول راول دي کنه چې خاتلی زید قبا اولت عینه سوا دا ول مثال ته ذکر کی کنه چا درځو خو سترګي لګي کګي وي ناغا قبا ول ورکړو چې له ګنده هغه ګیندې په کټو لیکاږي مګي والے د چوتو کته یاته د سوکل خا نو چا وته لګي چې شل شوی دی وې جی دا زید لاله دا قبا وګنډله خو افسوس چې د سترګي برابر وي نو برابر وي څه معنا یا خدای چې جمله د شر شولا دعا او شر جو پتا زو یو خیره چې الکه زما قبا دی ټول او شر مولا الله دې تاړون کې پدې دواړو سترګو یو معنی دا ده بل معنی دا ده چې دا زما قبا خو دې سم شر مولا قازنه چې د نور او غو شر مې نو لته عینه سوا افسوس چې سترګي ولا د الله دواړه برابر کې چې قتل کوي چې بیا د زکګي ګیندې نه وي نو سوا کې خو ډېر احتمال شته کنه سوا اون علیهم انظرتم ولم تنظرهم برابر دې پدې کو یره ورکه کو نه ورکه دا معنی کې دي چې دا خلق دي پوې خلق دي دا عظیم واحدان دي کو ته یره ورکه کو نه ورکه او دام دا کو یره ورکه کو نه ورکه نیمه ني دي کو اسکم جانب پدې باندې برابر دي وې الله یومنون خ دغه جانب دي دا بې ایمان دي دا ایمان نه لري نو پدې باندې اعتراضو دا څنګه خبر شو رسول الله صم دومره ځانو کړو انذار وکاو دومره خلکو ایمان ورو اخر کې ټوله مکفته شولا او الله وی لا یؤمنون سواء علیهم دا خو د قران کریم چې کوم اصل نمت ته کوم اعجاز دا غینم خلاف ته ګد د قران کریم په اعجازاتو کې یو اعجاز دا دی چې دا خبر ورکی خبره صادقه دراتون کی واخ او د تلون کی واخ چې څه شوی دی دا غي صحیح تاریخ وي او چې سره روان دی دا غي صحیح خبر درکې نو موږ مکه فتح شولا رستوی ز جان رسول الله والفتح دا ذکر خو کوي کنه او دلته ایمان نه وروړي دا خو زید شو کنه قران خو داسې استادونه پاک دی مشکل پکې اصل کې داو نو اول مونږ تفصیل وکړو چې نه کفر دوه قسمه دي باغي مناسبت کافرانو دوه قسمه دي یو عنادی کافران دي لکه ابو جهل او داغه اعوان ايو د جهل د وجه کفر کاو نو چې چا د جهل د وجه کفر کاو دا صفت داغي نه دی هغه ایمان وروړو دا چا چې د عناد د وجه کفر کاو دی ایمان وروړو ابو جهل سره د اعوان او یاو کسانو په بدر کې مردار شو کنه ایمان خو رونه لوخه نو دا تفصیل چې اول کوم غو کو هغه سره اشکال ختم شو دا دغه قسم کافرانو دا چې نور هم دي خدای ځکه دې د پاره نو کو صورت خو مدنی ده کنه خو مکه کې شو دا کاو دا عناد وغیرہ ټول هغه مکه کې کاو او هم په دغه حالت کې مردار شو خو بیا دور مدنی و نو دلته کې رول دی د فارج داز ګور نور مشته داز نه جواز دغه و داسې به نور مو وخت په وخت پیدا کیږي نو سمانا دا خو د دعوت کتاب دی کنه دعوت آداب خي د دعوت احکام خي د دایي صفات بیانې نو سمانه چې دعوت نو کومه عاصم په اثر نه کی باز سړی وای کنه علیک دعوت کار دی ولی پری خو دو درس او تدریس ولی نه مړي خلک نه مړي نو علیک چې خلک نه مړي نو تو کی کا کنه خا تا ته خو فائدہ ده کنه قران وی سواء علیهم علیک خو نه دی ویل کنه چې برابر دی پتا کو ته یره ورکه او کو نه ورکه دا څه خو نه دی ویلی علیهم ویل دی
چته دې ته بیان کئ کو نه کې دې ایمان راوړي او چته بیان کئ ته ته ثواب ملاويږي چې نه کئ نو ته به څه ملو شي استاد ذمہ فارغي دا قرآنی حکم ګوره نو دا استدلال دې څوک نه کوي بلکې تحزیز ورکو دغه خلکو ته چې یو داعی دی او قوم هم دغسې دی چې خبره نه مني نو دې وي زه دې ته بیان نه کوم نه ته ورته کوه نو چې ته بیان کوې نو که هغې نه مني اثر تا ته نه ښکاري نو دا اثر خوش دی که نه تا ته الله ثواب درکوي که نه اجر ملاویږي په دې وجه سواء علیک او نه وی دا حکم ګوره د قرآن کریم د جملو دا ایمان نه راوړي ولې نه راوړي یو خو تقسیم مونږ وکړو Ooh.